چې د ګل ټلیفون کومه دې مړې یاد شوی دی چې د ګل ته ویې وایي چې د میلې ویل ته څه ډالۍ کې دا خو هسې خلک په خبرې نه دي خو زه ورته چې د ګل ته رنګ کومه دا لې رنګ ورته روان دي. السلام علیکم ساده ګلې څنګه یې ښي برابرې ټیک ټاک کې او کنځي کې نه مړه په چېرته په چرسده کې دا خو بیا اسان کار دی زه به در شمه میله به شو ځه او بلکل او د چره قسته پرچه خو نه شم اچلې خو زه خیر دي ځه کم ځي کې چرسده کې ګرځي و دغې مندړې کلي کې ګرځي خو ورشه زه به یم بله در روان یمه د چره قسته را پسې در روان یمه ای به زه پنجه نه اچومه خو پنجه خو زما کمزوري ده ځه را پنجه شي ځه موبایل کې را پنجه شي ځه منم دې چره قسته دغه شانې خبرې کوه او ستا خو ته در روان یمه که نه بس په دې ځي کې اوس نه شم په ټلیفون خو درسره خبرې کوم که نه نه مړه داسې وي پرون مېږې مړ شوې داسې وې ته منم دې دغه چې پرېروه دغه خبرې خلک به مري څوک به ځي او څوک به راځي جانانه او که نه منم دې او داسې وي ده مړه پرېږده وځه دغه خبرې پرېږده وه تا خو ته به درځمه انشاءالله او ګپ شپ سره لګوو دغه چره قسته او که نه منم دې چره قسته را پنجه شه په موبایل کې وره منم دې او